د چترال ډیپټی کمشنر محمد علی او ڈی پی او اکرام الله خان موجوده صورتحال په تناظر کې اهم بیان جاری کړی دی. ویډیو پیغام کې دوی ویلي دي چې د شپږم ستمبر په ورځ سهار شپږ بجې په پاک افغان بارډر د ایف سی په چیک پوسټونو باندې حمله شوې ده، د کوم چې پاک فوج لخوا خلماتې جواب ورکړی شوی دی. د حملې وروسته ترهګر په شا کړی شوي دي او د هغې دوران ځاني او مالي نقصان هم شوی. دوی ویلي دي چې د چترال غیور عوام د ترهګرو خلاف د پاک فوج سره اوږه په اوږه ولاړ دي. چترال کې سکولونه، یونیورسټیانې او بازارونه کلاو دي. ژوند هم د معمول مطابق روان دی. دې سره د قانون نافذ کوونکي ادارو اضافي نفری طلب کړې شوې ده او د پولیس او ایف سي مشترکه چیک پوسټونه هم جوړ کړې شوې دي. نیچے ستمبر کی صبح 5 بجے ہماری پاک افغان بارڈر کے اوپر ایف سی چیک پوسٹ کے اوپر اٹیک آیا اور جس کو بڑی کامیابی کے ساتھ منہ توڑ جواب دیا گیا، ان کو پیچھے تک کھیل لیا گیا جس کے اندر کافی جانی نقصان بھی ہوا اور بالکل ابھی حالات نارمل ہیں اور بالکل انڈر کنٹرول ہیں ساری چیزیں، اور اس کے پیش نظر کچھ اضافی نفری بھی کی گئی اور ری انفورسمنٹ بھی لائی گئی اور ایلیٹ کے حوالے سے نیچے سے پلاٹون کو بھی لایا گیا، ان کو مختلف جگہ ڈپلائی کیا گیا اور پولیس اور لیویز کی جوائنٹ چیک پوسٹوں کے اوپر جو ہے وہ سی پیز بنائی گئی تاکہ لوگوں کو چیک بھی کیا جا سکے اور ٹورسٹ کے حوالے سے بالکل چترال پرامن بالکل کھلا ہے اور فرق تمام کھلے ہیں، تمام پوائنٹس پہ وہ جا سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں، اور اسکولز پوری طرح کھلے ہیں، یونیورسٹی کھلی ہے، ہاسپٹلس وغیرہ تمام چیزیں کھلے ہیں، بازار بھی کھلے ہیں اور اس حوالے سے بالکل امن و امان کی جگہ ہے اور چترالی عوام ہمیشہ اپنے وطن کی محبت کے ساتھ، اپنی مٹی کی محبت کے ساتھ ان کو ہمیشہ لگاؤ ہے اور وہ اپنی فورسز کے ساتھ، اپنی پولیس کے ساتھ، لیویز کے ساتھ بالکل سی سپلائی دوار کھڑے ہیں اور وہ کسی بار کے ناصر کو اپنی دھرتی کے اوپر نہیں چھوڑتے اور انشاءاللہ چترال پرامن جگہ ہے اور انشاءاللہ امن رہے گا.